په هر وخت کې په هر انسان باندې لازم ده چې هغه د خپل ټول منځونه په جماعت کې په جمع سره ادا کړي. هغه زموږ مسلمان ورور چې هغه په مانځه باندې مکلف دی، حد بلوغ ته رسېدلی، نو په هغه باندې دا لازمه ده چې لاړ شي جومات ته او د خپل مونځ په جومات کې په جمع سره ادا کړي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې همدارنګه د الله رب العزت په کلام کې د مانځه په جمع ادا کولو سره ډیر زیات تاکید راغلی دی. الله رب العزت فرمایي ورکعو مع الراکعین، تاسو رکوع کوئ سره د رکوع کوونکو. روح المعانی لیکي چې د رکوع نه مراد مونځ ده، یعنی مونځ په جمع سره تاسې ادا کړئ. او د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه مرفوع حدیث دی. هغه فرمایي چې قال النبي صلی الله علیه وسلم لقد هممت ان آمر المؤذن فيقيم ثم آمر رجولا يؤم الناس ثم آخذ شعلا من نار فأحرق على من لا يخرج إلى الصلاة بعد. حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي. دا حدیث ده چې بخاري روایت کړی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې ما اراده وکړه چې زه مؤذن ته حکم وکړم چې هغه اقامت ووایي، بیا زه چاته حکم وکړم چې خلکو ته مونځ ورکړي او زه هغه خلکو پسې ورشم، یا هغه خلک په اور سره وسوځم چې د آذان نه پس هم مانځه طرف ته او جمع ته نه راځي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره ډیره زورنه د جمع د واجب کېدلو دپاره لوی دلیل دی. بیا چې ولې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کسانو ته چې جمع ته حاضر نشو هغو ته سزا ورنکړه او د خپله اراده عملی نکړه، د دې جواب د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه په دویم حدیث کې معلومیږي موږ ته چې ابي هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي عن النبي صلی الله علیه وسلم قال لولا ما في البيوت من النساء والذرية أقمت صلاة العشاء وأمرت فتياني يحرقون ما في البيوت بالنار. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد دی که چیرې په کورونو کې ښځې او ماشومان نه وای نو ما به د ماسخوتن مونځ ودرولی وای او خپلو ځوانانو ته به مې حکم ورکړی وای چې دوی په کورونو اور ولګوي، څوک چې د جمع مانځه ته نه راځي، خو هلته په کورونو کې ماشومان او ښځې دي. نو د بده مرغه نن موږ په کورونو کې پراته یو، حتی ځینې جوماتونه زموږ د کورونو په خوا کې دي، هلته مؤذن د الله اکبر، د حی علی الصلاة او د حی علی الفلاح نارې پورته کوي، خو بیا هم موږ په کورونو کې پراته یو، یا د سره مونځ نه کوو او یا که کوو په کور کې کوو، جمع ته نه ورځو. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سخت مریض و او د ژوند آخري ورځې او شپې وې. رسول الله صلی الله علیه وسلم به د دوو صحابه کرامو په مدد او په کومک سره جماعت ته او مونځ به په جمع سره ادا کوه. یو ځل یو صحابي ټوله شپه نفلونه وکړل او سبا ته پرې خوب غالب شو او د سهار مونځ ورڅخه پاتې شو. امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې کله خبر شه نو هغه وفرمایل که دې صحابي ټوله شپه خوب کړی وای، ټوله شپه ویده وای او د سهار مونځ په جمع سره ادا کړی وای، نو د ټولې شپې نفلونو نه به د دې د سهار مونځ په جمع سره غوره وای. یا زموږ دکانونه دي د جومات په خوا کې د اذان آواز اورو جمع ته نه ځو، یا کورونه هم دي د جومات په خوا کې د اذان غږ اورو او جمع ته نه ځو. او حال دا چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صلاة الجماعة تفضل صلاة الفرد ب27 درجه، رواه البخاري. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې د جمع مونځ د ځان ته مونځ نه 27 درجې غوره او بهتره دی. چې ته ځان ته مونځ کوې په خپل کور کې او په خپل دکان کې هغه یو مونځ دی، او که ته لاړ شې دغه مونځ په جومات کې امام سره په جمع سره ادا کړي، الله به ستا دا مونځ په 27 منځونو باندې حساب کړي. او یو بل حدیث دی اگر چې حاکم هغه ضعیف ګڼلی دی، خو لیکن په باب د فضائلو کې معتبر دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه جومات چې هلته د خلکو ګڼه ګوڼه ډیره زیاته وي، هلته چې تاسو یو مونځ کوئ ستاسو یو مونځ الله په 500 منځونو باندې حسابوي.
نو ته دوکاندار رور د 1 روپۍ او 10 روپیو ګټو دپاره کیدای شي ډېر لوی لوی سفرونه وکړي چې هغه د ستا دنیا پورې اړه لري او هغه مونځ چې ستا آخرت پورې اړه لري ستا دین پورې اړه لري الله رب العزت په هغه باندې تا د بدبختیو د مصیبتو د فحشاو منکراتو نه ساتي هغې ګټې نه ځان ساتي نه ځي چې مونځ په جمع باندې ادا کړي چې الله د یو مونځ په 20 یا په 1500 منځونو باندې حساب کړي یو صحابي په نامه د حضرت عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنه راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هغه لوند و او دا ورته وفرمیل چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم لیس لی قائد یقودنی الی المسجد ما لپاره خو کوم قائدم نشته دی یعنی زه څوک داسې نه لرم چې هغه ما جومات ته بوځي فسأل رسول الله صلی الله علیه وسلم ان یرخص له د رسول الله نه سوال وکړه که هغه ما ته رخصت راکړي چې زه خپل مونځ په کور کې وکړم فرخص له رسول الله صلی الله علیه وسلم رخصت ورکړه چې ځه مونځ دې په خپل کور کې کوه فلما ولا دعاه فقال هل تسمع نداء بالصلاة قال نعم قال فجب رسول الله رخصت ورکړه چې زه خپل مونځ په کور کې وکړه و چې کله یې مخ واړوه د جومات دروازې ته ورسېده رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل هغه څوک چې آذان کوي هل تسمع نداء بالصلاة آیا ته اورې هغه آواز چې تاسې بلي مانځه طرف ته هغه ویلې هو زه اورم نو رسول الله ورته ویلې ته د هغه اجابت وکړه راشه د خپل مونځ په جمع سره په جومات کې وکړه او یو بل روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې د خپل کور نه به رسۍ تړې تر جوماته پورې هغه به نیسې او جمع ته به راځې نن ورځ موږ د غفلت په خوبونو کې پراته یو د الله ویره زموږ د زړونو نه وتلې قبر زموږ ویر دی قیامت جنت او دوزخ نه غافله یو ټول عمر په غفلت کې تیر شه کله هم موږ د مانځه او د جمع د مانځه اهتمام ونه کړ او حال دا چې هغه مونځ په جمع سره په جومات کې ادا کیږي هغه د مسلمانانو ترمنځ اتفاق اتحاد همدردي او یووالی پیدا کوي همدارنګه 5 وخته د خپلو مسلمانانو ورونو د حال او احوال څخه خبریږي او همدارنګه هغه مونځ چې جومات کې په جمع سره ادا شي هغه کسان چې مونځ نه کوي هغو سره د مانځه شوق پیدا کیږي او بل دا چې د جمع په مانځه کې غریب مالدار پاچا ګدا یتیم وږی موړ خان او فقیر ټول په یو صف کې د الله مخې ته ودرېږي او د دې ټولو ودرېدل په یو صف کې الله مخې ته د دې ښکارندوی دی چې الله د ټول بندگان برابر دي الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې خپله منځونه په جمع سره په جومات کې ادا کړو تر څو چې الله رب العزت زموږ یو مونځ په 20 منځونو باندې برابر کړي